د د مکه نو یو عملیاتو په موخه اسرایلی پاوز پر غزي تړانګي خپل هوائي بریدونه زیات کړي او بشپړ کړي او ودانه یې لمنځ وړي دي د پراخې جګړې د پیلکی دوه احتمال پاړه تر اندې خنو ورسته د سپینې مارنې د مليامنې د شورا همغږي کونکي ځانګړی وویل په سیمه کې د امریکا پرګټو د بریدون احتمال زیات شوو دی موږ په هیګو چې ایران د حماس او حزب الله ملاتړ ته دوام ورکوي موږ په هیګو چې ایران ته حوالات لنګیدي ساري په یو شمېر مواردو کې په فعال ډول د دغو بریدوونو زمينه مسايدهوي او نور حسوي چې د جګړې لپاره خدو ځان او یا هم د ایران په ګټا کار واخلې موږ په هیګو چې ایران غواړي ترې وي کچې ځان ناګومان وخی خموک به د دې کار اجازه ورنکوړو موږ همدارنګه په سیمه کې خپلوا غټو ته تهدید لننګونو پرته ان پرېګدو د متہدیا له تونو د دفاع وزیر لایدا ستند یەک شنبه پورس د بي سي د دیونی پخپرونه کې وویل امریکا په مزندختیځ کې خپل نظامی حضور ډیروي لکه څنګه چې تاسو پوهیږئ په ورته کې موږ راکټونو په عراق او سوریه کې د خپل ځواکونو پر مراکز او د راکټونو او بیپلوټ اوبتوکو د بریدو نو شاهدان یو موګ د تاوتری خوالو د زیاتیدو په احتمال اندیښمن یو په حقیقت کې هغه څه چې موږ وینو په ټول سیمه کې زموګ پر ځواکونو او خلکو د پام وړ بریدو د زیاتیدو احتمال ده له همدې عمل غواړو هغه کارو کړچې ډاټ رامان ششی زموګ ځواکونه په خمو موقف کې دي او خوان دي د اکتوبر پر ومنټا د حماس له خوا د اسرائیل پر سوئیلي برخي لبريد ورسته چې لامل ایڅه باندي یو زرو څلور سو اسرائیلیان ووجل شوول پر غزه د اسرائیل په بريدونو کې کابو 15000 فلسطینیان ووجل شويدي د ملګرو ملتونو بشري دلي د بشر دوستانه چارو په هدف د جګړې د دا درې دوغخته نه کوي د امریکا د بهرني چارو وزیرت وایاند مټيو ميلر د دوشمبي پوره زوویل Any ceasefire would allow urban to Hamas to have a chance to join the Gaza strip and the Israeli aggression to stop without any hindrance. Joseph Borel of the European Union's foreign policy spokesman, in the Daily Mashan newspaper, said that the goal of the conflict is to reach a truce, but the Gaza wave is heading towards او شل نوري لاړې هم رسیدل دي خو د ټکو د لیک لپاره د تیلو کاملی د چاړو دوام لخن زر مخکړي اوس مهال ځباندی 2 میلیونه فلسطینیان مرستو تاسرګي پلاردې سمي الله جلال زاي د امریکاګ